څنګه چې د قبر نه راپاسي امتي امتي زما امت او زما امت او کله چې خلک په پل صراط باندې تیریږي نو پیغمبر صلی الله علیه وسلم به هغه بل سایډ ته ولاړي یا ربي سلم سلم یا الله سلامتیا درنه غواړم یا الله سلامتیا درنه غواړم د خلکو ته سلامتیا نصیب کړه وی ما ته دا ویلی شو چې څه وغواړه د خپل امت دپاره ځکه چې مخکینو پیغمبرانو د خپل امت دپاره یو خاص سوال کړی نو تم د دې خپل امت دپاره څه وغواړه نو ما هغه پرېښودو چې زه به سپارش کوم په آخرت کې د خپل امت دپاره هغه سوال ما پرېښودو دنیا کې مو څه ونه غوښتو الله ته مې ووایي چې بس دا به په آخرت کې زه به د خپل امت دپاره سپارش کوم فهي لکم وی دا ستاسو دپاره د پیغمبر صلی الله علیه وسلم وی ولمن شهد ان لا اله الا الله او چې چا د لا اله الا الله ګوی کړي د موحد دی هغه دپاره دا سپارش دی څومره مینو په موږ باندې پیغمبر صلی الله علیه وسلم چې هغه دعا هغه زموږ دپاره پرېښودی چې دله سپارش وکړم او په آخرت کې به هم ټول غم به ورسره د امتي څنګه چې د قبر نه راپاسي امتي امتي زما امت او زما امت او کله چې خلک په پل صراط باندې تیریږي نو پیغمبر صلی الله علیه وسلم به هغه بل سایډ ته ولاړي یا ربي سلم سلم یا الله سلامتیا درنه غواړم یا الله سلامتیا درنه غواړم د خلکو ته سلامتیا نصیب کړه دومره غم دی د امت سره نو موږ څه کړي د هغه پیغمبر دپاره نور څه ورته نه غوښتی کېږي خو ځکه درته موږ وایو چې د هغه په طریقه دې عمل کړی دی که نه نور به څه قرباني ورکړو موږ ته ګوره او زموږ قربانۍ ته ګوره خو صرف دا خبره پاتې شوې ده چې د پیغمبر په طریقه عمل نو راشه هغه عمل ته وګوره چې خلکو د پیغمبر د حدیثونو سره څه چل کړی تار تار کړي دي حدیثونه قینچیان یې ورته د مذهب ټینګې کړي هغه یې ورته نیولي دي او د تقلید دا حدیث نشته دا حدیث د هغوی دپاره دا د پلاني ملک دپاره د پلاني مذهب دپاره هر شی ګډوډ کړي دي نو چې دا پیغمبر صلی الله علیه وسلم موږ سره دومره محبت کوي پکار ده چې موږ د دې پیغمبر صلی الله علیه وسلم سره او د دې طریقې سره د دې احادیثو سره د دې سنت سره ښه ډېره مینه کړې وي